ما خام د کنړو ته مې راغلي ټول دوستان دي محفل چې پخ ښکاري افغانان راغلي دي چا وویل چې لونه چا ښایسته ښایسته خبرې د ستورې غوندې خویندې په ارمان راغلي دي چې ګرمه موسیقي کړه نادر جان په پښتو سندرو ارتاب غرزه متین سره یاران راغلی دی ساپی غوندې مشران چې په ادب باندې مین دي ای یاره په یارۍ دي شاعران راغلی دي د پروګرام په دې برخه کې د ټک ټکور نوبت را رسیږي او خدای دې وکړي چې د پروګرام تر اخره پورې موږ سره اوسېږئ. د ټنګ ټکور په پروګرام کې د پښتو ژبې ژبې سندرغاړی نادر صدیقي را سره دی. صدیقي صاحب همیشه دپاره زموږ په خپله علاقهمندۍ سره زموږ او ستاسې په محفلونو کې برخه اخیستلې او په خپله موسیقي زموږ او ستاسې محفلونه رنګین ساتلي. همدارنګه ځوان سندرغاړی چې په لږ وخت کې ډېر څه زده کړي هغه د غزه متین چې د دوی سره جوړماري کوي او د تبلو په برخه کې ورسره التهاب جان سلطانی همکاري کوي. ښاغلی التهاب جان براوه چې تبلیغ کوي ښکلی غږ هم لري. د درې واړو څخه د کنړ د کلتوري ټولنې په استازیتوب ډېره مننه کوم او زه ته ښه راغلاس وایم. د دوی د راتګ څخه یوه لړۍ مننه. اوس د استاد صدیقي صاحب څخه هیله کېږي د ستیج مخ ته راشي او ورسره التهاب جان سلطانی